بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسنا دا مبارك سلسلة دروجي د مسائل په باره کې وه، او په هغې کې موږ د امام ابن حجر رحمه الله د کتاب بلوغ المرام نه هغه حدیثونه بیانول چې هغه د روجې سره تعلق ساتي، او دا په هغه سلسله کې آخرنی درس دی. په پرونی درس کې موږ اغه باب شروع کړو چې هغه تعلق ساتي د نفلی روجو سره، او بیا د نفلی روجو په باره کې ډېرې مسلې هغه بیان شوې وي. باقي چې کوم حدیثونه دي په دې باب کې نو دا به نن پوره کوو ان شاء الله. حدیث ابو هريره رضی الله عنه دی مسئله کې دی چې یو ښځه د خاوند د اجازت نه بغیر نفلی روجه نشي نیوي. یو ښځه د خاوند د اجازت نه بغیر نفلی روجه نشي نیوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یحل للمرأه، نه دی جایز دی یو زنانه لپاره ان تصوم وزوجها شاهد، چې دا روجه ونیسي او خاوند یې حاضر وي. الا باذنه، مگر په اجازت د هغه سره. متفق علیه، دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، او دا لفظ د امام بخاری دی. زاد ابو داود غیر رمضان، او امام ابو داود په روایت کې ورسره دا زیادت دی چې سوای د رمضان نه. نو دغه حدیث امام بخاری هم راوړی، امام مسلم هم راوړی، امام ترمذی، امام ابن ماجه هم راوړی، امام ابو داود هم راوړی. وی په هغې کې دغه الفاظ دي غیر رمضان. صرف ابو داود دا زیادت نه دی راوړی، د امام ترمذی په روایت کې ورسره هم داشتی، د امام ابن ماجه په روایت کې هم داشتی غیر رمضان. دې حدیث کې بنیادی مسله دا بیان شوې ده چې د یو زنانه دپاره نه دی جایز چې هغه نفلی روجې ونیسي بغیر د خاوند د اجازت نه چې خاوند یې کله حاضر وي، چې خاوند یې کله حاضر وي. دې حدیث کې واضح الفاظ دي چې لا یحل للمرأه، نه دی حلال د یو ښځې لپاره، نه دی جایز د یو ښځې لپاره. ښه، که چېرته د خاوند غایب یو په بل ځای کې، نو بیا خو روجې نیوی شي نفلی. دلته مسئله دا ده چې وزوجها شاهد، چې خاوند یې حاضر وي په کور کې یي. علت تحریم څه دی؟ ولې دا روجه په دې باندې حرامه شوې ده؟ وجه دا ده، علماو دا خبره ذکر کړې او دې حدیث هم دا واضح کیږي چې د خاوند په ښځې باندې دا حق دی چې د هغې نه خون واخلي. د خاوند په ښځې باندې دا حق دی چې هغه ترې خون واخلي. نو که چېرته دا نفلی روجې شروع کی بغیر د هغه د اجازت نه، نو هغه بیا په پوره طریقې سره د خپلې ښځې نه خون نشي اخیستی. سبحان الله، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته وګوره، د دې مسلې ورته پته وه. حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې، عائشه رضی الله عنها وی منګ کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیان یادی، وی منګ کې به بازو روجی ونی نیوی پر رمضان کی، یعنی بازو رزی و پکی دی سرالی چاگه بے روجی ونی نیوی، زنانو خپلو زیری. نو بیا بوی منگ اگر قضا نیش ورا وڑے تردی چی شعبان برا وی، دا دوم روخ با دوی قضا نیش ورا وڑے. ولی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دناسا،
سنگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلائے سے مانے دا شوا چی ہر یوی بزان تیار ساتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا کچر تا اگر دوی نخون اگست گواری کچر تا اگر دوی سر ملاوی دا گواری نو زکا باگوی اگر روجی لیٹکولی تردی چی شعبان برا گئے چی شعبان برا گئے بھائی کیو بیا قضا را اوڑا او دا نصیحت تے طولو تا خصوصاً خوین دو میان دو تا چی دا دلالت کی پا دی باندی چی دا خاون دیر لوی عظیم حق تے اس روجی سمر لوی عبادت تے خود دا نفلی روجی دا زنانا بغیر دا خاون دا اجازت ننیشنی ہوئی چی دا خاونی کلا حاضری نو دلیل لے پا دی باندی چی دا خاون لوی حق تے دیر عظیم حقی دے او پا دی کی عجیب روایت آگا دے امام احمد راوڑے دے او امام نسائی او نور مختصر راوڑے دے اوگا دا حدیث تے بھائی کی دے دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا یصلح لبشر ان یسجد لبشر ندی جائز دے انسان دا پارا چی انسان تا سجدہ والا گئی ولو صلح لبشر ان یسجد لبشر لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها كچرت ديو إنسان سجد إنسان ترواوي نما بخزو تبالي چه سجد ولغا ويخبلو خاوندانو تا من عظم حقه عليها دا خاوند دا حق دا عظمت تلاس قرد حدیث کی بيه داری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والذي نفسي بيه دي فاغ علامي لقسمي دا چا پلاس کی جزما سادا لو كان من قدمه الى مفرق رأسه قرحة دا دي سڑی دا بدن کا دا خپی دا گوتی نوالا دا سر دا تندی دا ویختو پوری طول دا دانون دکشی او دا آغا دانون وینا و نون روزی وینا و نون او دا زنان رولگی او دا طول نون او وینا و دا هر ستی پا جب سپاکی وی ستی ما ادت حقه بیم دا خون حق ندا کرده نو دا دیر ناشنا روایت تی چی دا دینا دا خون دا حق آگا عظمت رخ کرکی خون معمولی ندی گرنل پکار چی خون دیو زنانه نرازی اللہ دا آگا زنانه نرازی او چی خون دیو زنانه نرازی نو آگا اللہ سبحانه وتعالی جنت تبوزی دلتا موضوع نده زمانگا خواسی ده حدیث که ده خبری تا اشاره ده چی ده روجی ده نیو اجازت ده زنانه تا نشتی چی سو پوری ده خواهن نه اجازت نه آنسته حدقا زیادت نده خبر واضح شو غیر رمضان سوای ده رمضان نه مانه ده شو چی ده رمضان پر وجو که اجازت اغسطو تا زورت نشتی ولی ایجا پر ازدی اخو اللہ لازم کری دی خاکہ خاون ہوئی چی می نیسا ولی ذکر چی دا مخلوق اطاعت خالق پنا فرمانی کی نشکی دی خاکہ چی تا روجی پی پاتی او یا نظرانہ و منختو کی دیسم کی دیش نو دا قضا روجو روڑو کی و اجازت واری ہو کنا یا دا منخت چی کمه نو جواب دا دی مسئلی دا دی تفصیلی و واضح جوابی دا دی کچر تا دی قضا روڑو کی ٹیمی لکه بل رمضان تلا ٹیم شتی نو بی اجازت اغسط پکار دی لکه چی ٹیم شتی دا قضا روڑو دا غی پا ٹیم که اللہ پر اختیار وستی دا او دا خاون حق با علی الفور دا کئی پا ٹیم بے دا کئی نو کچر تا دی قضا روڑو تا ٹیمی ٹیم پر آخی نو بی اجازت اغسط پکار جی او که ٹیم تنگ شی نو بی اجازت اغسطو تا زورت نیشتی دا غشان کچر تا منخ تا دا خاص ورزو دا روجو کری یعنی زبا مثال دے اتوار پر روز روجی نیسا منخ تے کڑی دا نو بیا بے لازم پا غرز نیسی بیا پا کدھا خاون اجازت تا زورت نشتی واللہ اعلم وعن ابی سعید القدری
الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين يوم الفطر ويوم النحر متفق عليه. حدیث د ابو سعید په دې موضوع کې دی چې د اختر په ورځ باندې روزه نیو حرام دي. د لوی اختر اولنی ورځ او د وړي کې اختر اولنی ورځ پرې دوه ورځې روزه نیو حرام دي. د حدیث کې د ابو سعید الخدری وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بارک ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن صيام يومين. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوه ورځو د روزو نه منع کړی دی چې دا روزه بنه نیسي، يوم الفطر و يوم النحر. دوډی کې اختر دا ولنی ورځ او يوم النحر د قرباني دا اختر دا ولنی ورځ. متفق علیه دا حدیث په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دی. او دا لفظ چې دی نو دا د امام مسلم د روایت دی. د دې ځینه دا خبره واضحه ده دې حدیث نه چې د اختر په دې دوه ورځو کې روجې نیوه د ناروا دي. په دې باندې اجماع ده، په دې باندې څه ده؟ اجماع ده. په دې ورځ به قضا نه راوړي، نه د کفاري روجه پکې نیوی شي، نه نفلي روجه پکې نیوی شي. ها دا سوال زړه ته راځي که منښت یو سړی وکړي، لکه اوس یو سړی دا ووایي که زید راغی زه به روجه نیسم، په کوم ورځ چې زید او زید د اختر په ورځ راغی نو روجه به نه نیسي، ځکه چې د روجې نه منع راغلی ده. او قضا به راوړي د روجه او به بله ورځ نیسي، ځکه چې هلته منښت پوره کول هم واجب دي. دا نه چې منښت دې ساقطه شو. صحیح قول هم دې مسله کې دا دی چې په دغه ورځ به روجه نه نیسي، ځکه چې حدیث کې منع راغلی ده، او بله ورځ به روجه ونیسي، ځکه چې دا روجه د ده په حق کې باقي ده، منښت یې کړی، په ځای یې لازم کړی. علت څه دی؟ ولې شریعت د دې دوه ورځو د روجو نه منع کړې ده؟ په صحیحینو کې حدیث دی، په هغې کې ښه واضحه دا دی. عبدالله عمر بن خطاب وایي وی هذان یومان نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن صيامهما. د دوه ورځې دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د روجې نه منع کړې ده. ولې؟ ځکه چې اولنۍ ورځ هغه بوزه کېدل دي. د وړي کې اختر د اولنۍ ورځ چې ده دا دې لپاره دی چې پته ولګي چې وای میاشت داخله شوه، دا اختر بوزه شوه. او دویم د لوی اختر دا ورځ دې لپاره چې خلک د قربانیانو غوښې وخوري، دا پکې علت دی. بل دا چې دا د اختر ورځې دي، د خوشحالۍ ورځې دي، د فرح او د سرور ورځې دي. خوشحالي کول په دې چې موږ د رمضان د میاشتې روجې پوره کړې، خوشحالي کول په دې چې حج د الله د کور شو. نو مسلمانان د یو بل خوا له ځي راځي، یو بل سره کینی پاسي، نو چې خوراک او څښاک کوي. وعن عائشة وابن عمر رضي الله عنهما قال لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي، رواه البخاري. دا دو روايتنا دا دي مسألة مباركة دي چه أيام التشريق كي بروجي ننسي رابشي چه أيام التشريق ستاوي سوا دا هغه چا دپاره چې د حج قرباني ورسره نه وي نو هغه روجې نیوی شي. اولنی روایت دی د نبیشه الهذلی رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر الله عز وجل. د تشریق دا ورځې چې دي ایام التشریق دا د خوراک او څښاک ورځې دي او د الله د ذکر او اذکار ورځې دي. دا حدیث به مسلم راوړی او په نورو کتابونو کې مشتي. امام ابو داود راوړی دی، امام نسائی راوړی دی. دا دویم روایت چیرې ده؟ د عائشه او د عبدالله بن عمر رضی الله عنهم روایت تر دواړو نه نقل دی. دواړه وایي چې لم یرخص فی ایام التشریق ان یصمن الا لمن لم یجد الهدی.
چې ایام التشریق کې د رجوع اجازت نه دی ملو شوی، رخصت نه دی ملو شوی، مگر هغه چاته چې د حج قربانی وسره نه وي. رواه البخاری، د حدیث امام بخاری راوړی، د حدیث امام بخاری راوړی. د حدیث کې ډېری مسلې دي. اولنی خبره خو دا ده چې ایام التشریق څه ته وایي. ایام التشریق څه ته وایي؟ حج ټول ورځی دی. تاسو ولې په دې کې ګډوډ شئ چې حج لنی ایام التشریق هم نه دي؟ حج هم کړی دقی یو لسم بگم ایساب و یو لسم دو لسم دیال لسم ایام التشریق دقی تاوی حجیان چی پا منا کی او غدری جمرات ولی روزانا دقی تا ایام التشریق وی دری ورزی لی ایام التشریق و تولی وی وی داد تشریق اللحم ناغست شیر چی پا دقی ورزو کی با د خلکو نور ته د خپل غوخې وچولې، کوم قرباني غوخې چې وي کنه هغه به وچولې، نور ته به وچولې. نو ځکه دې ته ایام التشریق ویل کېږي، دې ته ایام مینا هم ویل کېږي، د مینا ورځې. او دا اولنۍ ورځ چې ده ایام التشریق ده یولسمه، دې ته یوم القر ویل کېږي، ځکه چې حجیانو قرار نیولی په مینا کې ناسي شپه تېروي. دویمی تاویل کی یوم النفر الاول، یوم النفر الاول یعنی اولنی دو تورز. کم اجیان چی تا دیکی اگو پا دول سموزی. دیار لسمی تاویل کی یوم النفر الثانی، یوم النفر الثانی دویم بید و تورز. نو دی حدیث ندا مسئلہ واضح شوا چی حدیث نوبیشنه چې ایام التشریق چې دی د خوراک او سخاک ورځی دی، د الله د ذکر او اسکار ورځی دی، په دې کې روجی نیونه دی پکار. یو حدیث کې داسې راځي چې عبدالله ابن عمر او دغه سره ابو مره او یو کس، ابو مره او عبدالله ابن عمر دوی لارو دا عبدالله بن عمرو پا پلار پسی عمرو بن العاص رضی اللہ عنو، او دا دا قربانین سبا، یعنی قربانی اولنی ورد چی دی سبا و یا بل سبا، نو کل چی لدوان ورنن و تو پا عمرو بن العاص پر ناغی دوی تا دوڑی که خولا. نو عبدالله و توی نیسا این زمان خروجی دا اغا و توی عمر افطر روجی دی ما تکا، زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا دی ورزو کی منگ تا دا امر را کو چی روجی با ننی سی او منگ با منکولو دا دی ورزی دا روجونا. دا حدیث امام ابو داود امام احمد را وڑے. پی دی که دا علماء اختلاف تا، اختلاف پا کی مشتی سنس، خو منزنے قول پا دی که دا دی منزنے قول چی کم در ادوانو حدیثونو نوازی هشو اگه دا چی پا دی ورزو کی روجی نیو دی نمان را گلی دا سوای دا آغا چانا چی دا آغا سر دا اختر دا آغا سر دا حج قربانی نی، سوای دا آغا چانا چی دا آغا سر دا حج قربانی نی، آغا حجی روجی نیویش. ولی زکر چی دا حجی دا پار دا مسئله دا چی دا آغا سر قربانی نی نسو رزی روجی بنیسی، لسو رزی روجی دی. او اللہ پا قرآن کی ویلی فمن لم یجد فصیام ثلاثت ایام فی الحج، دری ورزی روجی پا حج کی دی، و سبعت اذا رجعتم او وچی کلتا سوا پس راش دا لشو. نو دا دری ورزی روجی حجی لجائز دی چی پا دی ایام التشریق کی ونیسی، یو لسما دو لسما دیار لسما حجیانو لجائز دی چی پا دی ورزو کی روجی ونیسی. ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم. رواه مسلم.
بلوه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. متفق عليه. دي كده د جمعې د ورځې د روجې نیو مسله راغلی ده چې خاص د جمعې په ورځ روجې نشي نیوي، چې انسان د اراده وکړي چې زه د جمعې د ورځ خاص کوم د روجې لپاره، دینه من راغلی دغشان خاص د جمعې شپه د عبادت لپاره خاص کول، چې صرف دا شپه خاص ده په دې کې به خاص عبادت کوم، دینه من راغلی ده. اولنی حدیث د ابو هريره رضی الله عنه دی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی لا تخصو یا لا تختصو لیلت الجمعہ بقیام من بین اللیالی، د جمعی شپا با نخاص کوئی د قیام اللیل دا پارا د نور شپو پا منز کی، یعنی چی یو سڑے نور شپا تاجود و قیام و موز نکی، صرف د جمعی پا شپای کئی وی چی جی دا خاص تی دی شپی پوری، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دی سی بنا کوئی. ولا تخصو یوم الجمعہ بصيام من بين الأيام، أو ده جمعي ده ورزي روجب نخاس كوي ده نور ورزو بمنسكي، إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم، مگر كده چاق پل روجي وترتبي أو عادتي ناغبية سيدة روجي نويشي. ده حديث ما مسلم راوله. ده دوهم حديث ده أبو هريرة ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة، فتاسو كي دي سوك دي جمعي بورز روجن نيسي، إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده، أو كنيسي نبي على نواشي تي يورز تمخك روجكي ياتي يورز ورست روجكي. متفق عليه ده حديث بسي بخاري سي مسلم كده. فدي حديثون كي بنيادي مسألة غدادة علماء استدلال كرده ده دوانو حديثوننا چې د جمعې ورځ د روجې دپاره خاص کول او یوازې کول د دې نه منع راغلې ده، بلکې یو بل واضحه حدیث ته دې باب کې امام بخاري راوړی حدیث ته جویریه ام المؤمنین رضی الله عنها دا غیره وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعې په ورځ زما خواله راغله او زما روجه وه، د جویریه رضی الله عنها روجه وه، وی ما ته وی چې اصومت امس پرون دې روجه وه یعنی جمعرات پورز، ایما اوتوی چی نا وی توریدین ان تصومی غدن سبا دی دروجینی وی امنیت تیک لگا ابتی پورز، قالت لا اغیوی نا وی فافتلن بید روجه ما تکا، زکر چی دا جمعی پورز بخاص روجه ننیسی. اگر کدی کم دا علماء معمولی ہوند که اختلاف شدی، خود دا حدیثون واضح دی واضحه حدیثونه دی دا، او دیدین دا خبر خواه واضحه دا چی دا جمعی پا ورز خاص روجنی و یوازی چی نتی مخی روجی و نتی ورستی دا حرام دی، زکر چی دا حدیثونه که نهی را گلی دا او نهی پاسل که دا دا حرمت دا پاری. ها دقا حالاتو که بیا جایز دی استثناره لحدیث که کنه، یو حال دا دی چی مخ کی تی روجه نیسی او یا تی ورسته نیسی، لکه یو سڑه ده جمعرات جمعه روجه کئی بیا سیده، یو سڑه ده جمعه وابتر روجه کئی دام سیده، یا ده یو سڑی پا عدد کی داراله لکه یو سڑه ده دمیاشتی ده دری ورزی روجه نیسی او پایی که ده جمعه ورز راله، یاگه مقصد ده جمعه ورز نو خوب که راله، یا ده عاشورا ورز راله، یا ده عرفات ورز راله، لیکن یو سڑے دے دا گا عدد تے چی ہر کال دا عرفات دا ورزی روجے نیسی او یو کال دا عرفات دا ورزی روجے بکم جرالا دا جمعی پورس ہم جائز دی، ولی زکی چی ردن مقصد دانے دے چیز جمعی ورز خاص کوم روجے لپار، بلکہ دا خود آگا عدد تے چی آگا دا عرفات دا ورزی روجے نیسی او پا دا ورز دا روجے دا جمعی پورس رالا. حکمت سدے پا دیکی ولی ش چی دا جمعی ورز با روجی لیوازی که نا خاص که بینا، نو واضح حکمت پا دی که دا دی وی دا دا اختر ورز دا دا مسلمانان و اختر دی، او دی بارا که خواضح حدیثون را گلی دی
امام حاکم روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه، و یوم الجمعه یوم عید، د جمعې ورځ ده، د اختر ورځ ده. فلا تجعلوا يوم عيدكم يوم صيامكم، د اختر د ورځې نه د روجې ورځ مه جوړوي، الا ان تصوموا قبله او بعده، که چېرته مخکې ته روجه نیسې یا وروسته به صحیح ده، خو نور د جمعې ورځ ده، د مسلمانانو د هفتې اختر دی، نو د هفتې د اختر ده، د روجې ورځ مه ګرځوئ. دویم حدیث ته امام ابن ابي شیبه رحم الله راوړی، علي بن ابي طالب رضي الله عنه، ومن كان منكم متطوعا من الشهر فليصوم يوم الخميس، كتازو كي سوك دي ميشتي كي روجي نيسي نفلي نو دي جمرات بورز دي نيسي، ولا يصوم يوم الجمعة، دي جمعة بورز روجي دي نيسي ننيسي، فإنه يوم طعام وشراب وذكر، داوي دا خوراك سخاك ورز دا الله دي يدهولو دا، نو دا حكمة بكيري. درشان دي حديث كردين منرالا چې د جمعې شپه به د یو عبادت لپاره خاص کې، نه د نورو شپو په منځ کې. ها، یو سړی دی هر شپه تهجد کوي او د جمعې په شپه یې وکړو، یا صرف د جمعې په شپه یې تهجد وکړو، خو دا یې ورسره عقیده نه ده چې دا جی خاص دی دې شپې پورې. د جمعې په شپه خوب یې برابر و، یا خوب ولا نه ورتو، راپاسېدو، څو رکاتې وکړو، ذکر او اذکار یې کوو، قرآن تلاوت یې کوي، هېڅ خبر نه، خو خاص کوي به نه د شپې پورې. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا انتصف شعبان فلا تصوم، رواه الخمسة واستنكره أحمد. ده حديث أبو هريرة رضي الله عنه، پیغمبر صلى الله عليه وسلم إذا انتصف شعبان فلا تصوم، كلتي شعبان نمي تورسي بين لسميتنا داغين بعد بروجين نيسي. ده حديث بينزور أولي، يعني إمام أبو داود، إمام ترمذي، إمام ابن ماجه، إمام نسائي، إمام أحمد راولي، او امام محمد وی دا منکر گنلی دی. پا دی که اوگد اختلاف تی دا علماء، اوگد اختلاف تی پا دی حدیث کی چی دا حدیث صحیح دی او کنا. خوچی سڑا پا کی سوچو کی نو دا حدیث انشاءاللہ صحیح دی، خوالت علماء بیاد دا ہوئی، کم علماء چی دا حدیث کم زوره که اگوی سو وجی زکر که، یو دا وی دا حدیث دا آگا حدیثونو سر تکره و خوری چی بایی که داری چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی لکه عائشه و مسلمه، اگوی دا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با شعبان دا روجی نوی یصلهو بی رمضان، رمضان سر بی وصل کری، دومر روجی بی نوی. او دلتا دی حدیث که داری چی کل شعبان نمی تورسی نو بیا با روجی ننیسی. دا مسئله ما دی درسونو پا اولی که حل کردی و پا تنجتا استا بیادی و که نبیاد مویلو دا دوانا حدیثونو منگ راجع ما کولیشو، اللہ علم ما تنخ کری جدا بتا استا یادی کنی یادی. ایده پار جائز دی، بارک اللہ فیک. منگوی دا حدیثونو کم کی چی داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا شعبان روجی دیری نیوی، یا آگا حدیثونی چی اجازت تے پکی، نا آگا دا آگا چا دا پار دی چلا اول نینی سی بس نیسی دی، دا من دا آگا چا دا پار دا چی آگا انتظار کئی ناسی اسی اور روجی نینی سی، کل چی شعبان نیمی تا ورسی بے شروع کی پر روجو باندی، نا دا آگوی دا پار من دا آگا لی دا. عليه الصلاة والسلام. لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم، فإن لم يجد أحدكم إلا لحاء عنب أو عود شجرة فليمضغها، رواه الخمسة. فليمضغها كفليمضغها. فليمضغها. رواه الخمسة ورجاله ثقات، إلا أنهم مضطرب، وقد أنكره مالك، وقال أبو داود هو منسوخ. بلومه. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر ما كان يصوم من أكثر ما كان يصوم من الأيام يوم السبت ويوم الأحد، وكان يقول إنهما يوما عيد للمشركين، وأنا أريد أن أخالفهم. أخرجه النسائي وصححه ابن خزيمة
وهذا لفظه. دی حدیثونو کې واستابتې د ورځې د روجي مسله بیان شوې چې د اپتې ورځ به یعنی یوازې روجي نه نیسي، یوازې د اپتې ورځ روجي به نه نیسي، او کله نور روجو په دوران کې رااله نه بیا څه خبره نه ده، خو نور د اپتې ورځ به روجي نه نیسي. وجه څه ده؟ علما وجه دا ذکر کړی ده ځکه چې یهود د دې ورځې تعظیم کوي. یهود د دې ورځې څه کوي؟ تعظیم کوي. نو مسلمان که پکې روجي نیسي نو بیا یو قسمه کیدی چې څوک ووایي چې دیم تعظیم کوي دې ورځې. نو ځکه منه راغلی دی چې د هفتې په ورځ به یوازې روجي نه نیسي. سما بنت بشر رضی الله عنها روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا تصوموا يوم السبت د هفتې په ورځ د خالی په ورځ روجه مه نیسئ الا فيما افترض عليكم، مگر هغه چې الله د باندې فرض کړي. فرضي روجو کې چې هفتې ورځ راغله بیا خو صحیح ده، هېڅ خبره نه. فان لم يجد احدكم الا لحاء عنب او عود شجره فليمضغه، یعنی که تاسو کې څوک د انګور پوستکی ومومي نور سنی صرف د انګور پوستکی او یا د ونې لرګی نو دقې باندې د روجه ماته کړي، خو د هفتې په ورځ د روجه نه نیسي. دا حدیث پنځه راوړی دی ورجاله ثقات او راویان ټول د دې ثقات دي الا انه مضطرب، مگر اضطراب پکې شته. ځکه امام ابو داود ویلی وي دا منسوخ دی دا حدیث، امام مالک ورته منکر ویلی دی. دا دویم حدیث چې دی مسلو ته راځو، دا دویم حدیث چې د ام سلمه رضی الله عنها روایت دی وایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر ما کان یصوم من الایام یوم السبت و یوم الاحد، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اکثر روجي چې نیوي نو د هفتې په ورځ به یې نیوي او د پیر په ورځ، خالي او پیر، خالي او اتوار، عفوا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به روجي نیوي نو اکثر روجي به یې نیوي د هفتې او د اتوار، د خالي او د اتوار. وكان يقول او دابوي انهما يوما عيد للمشركين، دا د مشرکانو د اختر ورځې دي، يعني يهود يهود د او بلد سده د نصارا و ده. وانا اريد ان اخالفهم، او زه غواړم چې زه د يهود و نصارا و مخالفت وکړم، هغوی ته اختر جوړ کړی دی زه پکې روجه نیسم. او دې حدیث نه واضح شو چې د هفتې ورځ روجه نیول جایز دي. دا حدیث هم نسائی راوړی دی، امام ابن خزیمه صحیح کړی هم دی او دا دغه لفظ دی. صحیح خبره دا ده چې دا اولنی حدیث چې کوم دی دا انشاءالله ښه صحیح روایت دی، ښه صحیح روایت دی دا اولنی چې دی. امام ابن خزیمه، امام ابن حبان، امام ترمذی او حسن ویلی دی او داسې نورو علما هم صحیح کړی دی. شیخ البانی رحمه الله هم دې روایت ته صحیح ویلی دی. دا دویم روایت چې کوم دی نو دا امام نسائی راوړی دی، امام ابن خزیمه صحیح کړی دی، امام ابن حبان، امام حاکم، امام ذهبی موافقت کړی دی، او شیخ البانی د دې سند ته حسن ویلی دی، او دغه شان شیخ شعیب الارنوت رحمه الله هغه ته حسن ویلی دی. نو دې حدیث کې واضحه مسله دقه ده چې د هفتې په ورځ روجه نیوه دا څه دي؟ ها؟ دا نه دي جایز. او په دې کې اختلاف دی د علماو. یو قول دا دی چې دا مکروه دی د هفتې په ورځ روجه نیوه، ځکه چې دې حدیث کې منع راغلی ده، دې حدیث کې منع راغلی ده. الا که چېرته فرضي روجي نو بیا هېڅ خبره نه ده، یا که چېرته نورې روجي ورسره راشي نو بیا هېڅ خبره نه ده. لکه مخکې موږ سره حدیث تیر شو که نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم جویریې ته څه ووي؟ وایي سبا دې د روجې نیوي اراده شتي، نو سبا کومه ورځ وه؟ هفته وه که نه، هغه د جمعې ورځ وه. وایي سبا روجې نیسي، که سبا نیسي بیا صحیح ده. مطلب دی که د هفتې سره نورې ورځې یو ځای شي نو بیا روجې نیوه بیا جایز دي، او همدا قول راجح کاری، والله اعلم. او بعض علماء خو دا ویلی دی چی دا پتی پا ورز روجنی و یوازی دا هم جایز دیزه که چا بوی دا حدیث تا
حدیث ته کمزور وي، خو احتیاطي خبرم دا ده چې د هفتې په ورځ روجې نیوه دا مکروه دي او نه دي نیوه پکار، یوازې الا دا که فرضي روجې یا که نفلي خیر دی، خو چې نورې ورځې ورسره یوځای شي. دا حدیث ابو هريره رضی الله عنه چې دین د دې باره کې دی چې د عرفات په ورځ د عرفات روجې نیوه د دین پیغمبر منع کړی. دا مسله موږ پرون ذکر کړی و، ذکر کړی و که نه؟ څه ویلو موږ د عرفات روجې مبارک؟ چې څوک حج کوي هغه دینه نیسي. دې حدیث کې دا مسله ده، ابو هريره وی ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يوم عرفه بعرفه. پیغمبر صلی الله عليه وسلم د عرفات تر وجینه من کړی د چدا بننی وی کیږي په عرفات کې، یعنی چې سو کال ته حجی. د حدیث پنځو راوړې سوی د ترمذی نه، یعنی ابو داود ابن ماجه نسائی احمد دوی راوړې، امام ابن خزیمه راوړې، امام حاکم راوړې، ابو سی کړم دي. واستنکره العقیلی، ها امام عقیلی چی دی ها کم زوره کرده؟ امام عقیلی مشهور امام ده، حافظ ابو جعفر محمد ابن عمرو ابن موسى العقیلی الحجازی، مشهور محدث تلو امام. او صحیح خبر داره چی ده حدیث کم زوره دی، ده حدیث سندن کم زوره، زکه چی ده پا سند که راوی ده مهدی ابن حرب العبدی الهجری، او ده کم زوره دی، مجهول الحال دی. نو دا غدلا سدا سند کمزوره شیدن، دا روایتون کمزوره. دی حدیث که دا مسئله ده چی دا عرفات پا ورز دا عرفات روجه حجیانو لنیول ندی پکار، حجیانو لنیول ندی پکار. راجح قول داده مستحب دی دا حجیانو دا پارا چی اگوی پا دا غورز بوزکی، او حجیانو نالاوه چی سوک دی اغوی ده پار مستحب دی چه اغوی روجه، چه اغوی روجه ونیسی. ما پرون ده ام الفضل رضی الله عنها روایت ذکر کرده و کنه چه ده حج پا دوران که باز خلق ده ای خوال رالو، او پا دی خبره که اختلافو که چه پیغمبر بروجه نیولی ننه و کنه. ناغی پیغمبر صلی اللہ علیه لو خیولی گو د پیو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوخ باندې سور وغه پیو وسکه، مطلب چې پیغمبر د عرفات په ورځ په عرفات کې روجه نه ونیولی. خدق شنی روایت کې دی سره عبدالله بن عمر وی، امام ترمذی دا روایت راوړی وی، حججت مع النبي صلی الله علیه وسلم فلم يصوم، ومع ابي بكر فلم يصوم، ومع عمر فلم يصوم، ومع عثمان فلم يصوم، وانا لا اصوم. ویما دا پیغمبر سر حج کرده دی خو بدی ورزی رو جنانی ولی، دا ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنهم دا اگو سرمی حج کرده خو اگوی بدی ورزی رو جنانی ولی او ازیم ننیس. نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه دا، او دا خلفای راشدینو طریقه دا چی پا دا ورز دی حجی رو جه ننیسی، دا پار دا مستحب دی. وجه سده وجه داری چی کل دی رو جه ننیسی نو دعاگانو تا فارغش، او دا ورز دا دعاگانو دا گختو ورز دا که دی روجه ونیسی نو کمزوره بشی بیا با دعاگانی نیشه گفتی. او دقشن دا عرفات دا ورس چی دا دی حجیان و اختر دی، باز علماء دا حکمت ذکر کرد وی دا عرفات دا ورس دا دا حجیان و اختر دی. امام ابو داود دا روایت را وده کنه، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یوم عرفه و یوم النحر و ایام منا عیدنا، دا عرفات ورز، دا قربانی ورز، دا مینا ورزی، دا ویزمون دا مسلمانان واختر دی. نو بعض علماء دا حکمت ذکر کرده ویده دا عجیان واختر دی، نو زکر بکی دوی لروجه ننی و مستحب دی. والله اعلم. دی دو حدیثونو که دا مسئله بین شیو دا روجی پا مسائلو که آخری دو حدیثونو ای پا
په دې کې دا مسله بیان شوې ده چې ابدی روزه نیو څنګه دي، ابدی سمونه همیشه دګی دی روزه مسله بیان شوې ده. اولنې روایت عبد الله ابن عمرو ده متفق علیه حدیث ده صحیح بخاری سے مسلم کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی لا صام من صام الابد، سوک چاہ میں شر روجہ نہیں سیدہ دسر روجہ نہیں ہوئی. دی دویم روایت کی داری دادا ابو قتادہ دے لا صام ولا افطر، نی روجہ ونی وا او نی بوزکڑا. دا حدیثون واضح ہے دی اول خودی سمانے دے چی روجہ ونی وا. بعض علماء دا ویلی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیری کری دی و قسمان چ اللہ دا چا روجی قبولی نکی چا چمیش روجی نیولی. بعض علماء وی دا خیری نی دا خبر ده و صحیح خبر ده، دا خبر ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ورکی وی چا چمیش روجی نیولی دی دا سر روجی نیولی نیدی مطلب دا چا اجری نیشتی. دی دویم روایت کی داری چی نی روجه ده و نی بوزه ده، سمانه شوه دی یعنی روجه فایده نکی او بوزم نده دکی چلتا خوراک ساک نخوزم بن کرده روزانه که. نو دی حدیث کی دا مسئلہ بین شیو دا گر کا دا اختلافی مسئلہ دا علماء پا منز کی اختلافی مسئلہ دا خو زمان گا خپل زانی زر دیتا مطمئن کی او دا امام ابن حزم او دا امام صنعانی رحمه اللہ شیخ ابن عثیمین ام دیل ترجیح ور کرده وی صحیح خبر دا دا دی حدیثون نداخ کاری چی همیشه رو جنی و دا حرام دی. ایج پیغمبر اسم دو مر سخت خبر کرده وی دا سر روجه ندی نیولی سوک چا میشه روجه نیسی دلالت که بدی منی چی دا حرام دی. او کل چی عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ ما بارکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر شو چی دی روزان روجه نیسی او هر شپه تاجود کی تو یعنی طول شپه تاجود کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی وی استاد دی بدن پتا حق تی استاد دی بچو پتا حق تی نو تدی سی کار کوا چی دمیاشت دری روجی نیسا اگو یا رسول طاقت دا دینم زیادتے اب تیت و روجی وی دا دینم طاقت زیادتے با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے داود علیہ السلام روجی نیسا داود علیہ السلام روجی سوا یورز روجا یورز بوزا لا افضل من ذالک لا افضل من ذالک وی دا دین غورا غورا نیشتی نو دا روایتم واضح دے چیر دین غورا یعنی دین اخوا بلا طریقی نیشتی دیکھ چی بعض علماء وی جائز دی بلکہ بعض خوط مستحب وی لی دا پر لپسی رو جینیو وی دی حدیث کی مند آگا چا دا پر راگلی دا چی سو کمزور ہے خبر واضح ندا دیکھ چی حدیث عام دی عام حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا آگا سلی دا سر رو جن دی سو چی میش رو جینی سی نو که سو دیر زیادی رو جینی وواری نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت دا دی چی چی شریعت دینا منع کرده وجه داده چی دی سر انسان کمزوره کی دی سر انسان کمزوره کی بلده چی دی انسان صرف دا خونه دی چی دبانی دا اللہ دا غا حق ته دبانی دا بدن حق ته دا خزی حق ته دا بچو حق ته دا ملگرو حق ته نوزه که شریعتو پا مخروجه منی سا بلده چی دی با دی روجو سر دوم را عدد شی چی بیا با بکی آگا فرضی او نفلی پتم نلگی لگا کم سڑے چی بکی لگا وقف کئی نو دی روجو تا بیام چی روجی ہونی سی داو تا یو ناشنا عبادت خیاری خو چی پمخی نیسی او روز آنے نیسی نو دیو سر عادت شو گیا دیو سر اسا شو عادت شو نفلی فرضی دا پرق بکی دینا محسوس ہے واللہ علم دا باز حکمتون علماء ذکر کری مضبوط قولم دادا و راجحم دادا چی ہمیشہ روجن لانه دی جایس همیشه روجه نیمی او جایس یو بگی کم زوره که بل تابانی نور حقونو می بل چی همیشه و سر روجه نیسی نو پا دی که بدا اختر اگه ورزی رایزی که نبرایزی او بگی رایزی دا جمعی ورز دا خالی ورز نو کمونه چی من را غری دا بکیم دند رایزی نو زکی شریط وی چی همیشه روجه همیشه روجه منیس پا دی سر چی ده زمنگ دا روجه دا مسائلو کم احادیثی دا غی اختتام تا رسیدو او منگ داویلو منگ باگ حدیثونو بینو چاکہ دا روجی سر تعلق ساتی امام ابن حجر پا کتاب السیام کی بے ورست دا
د قیام او تراو مسله راوړي دا بیا اعتکاف هغه موږ د روجي مسائل بیانول او دي سه الحمدلله موږ په دې نن هم درس ته کنه موږ په دې نه درسونه کې الحمدلله شپږ سلوي حدیثونه بیان کړو او حتى الوسع من كوشي شكو جي لهدي سنة وازيها كو دينا مسائل رو باسو خبا سانة طريقه سرا او ما باولا كي دا خبر ذكر کرو چه مقصد پاي كي زمانگ داو چه دا عوام زمانگ دا مسلمانان رونا وقان دي كعوام دي ك دين طالبان دي كموليان دي كهر سوك دي خوش آغوي دا روجب خط طريقه سرا ونیسي او د دې عظیم عبادتنا خبر شي چې دا په څه طریقه کول پکار دي کوم کارونه په دې کې روا دي کوم ناروا دي په څه طریقه به روجه نیسي په څه طریقه به نه نیسي پېشمنه روجه ماتي په څه روجه ماتيږي په څه نه ماتيږي دا ټولې مسلې به کې الحمدلله بیان شي او همدغه مقصد د دې مختصر دورې او همدغه مقصد د دې مختصر یو څو ورځو درسونو الله سبحانه وتعالى اذا زمنا قبولك او طول ملګرو ته دا خبر ورکو چې ان شاء الله پر اوجه کې به هم زمنګ د درسونو سلسله جاری په عنوان مجالس رمضان د رمضان د میاشتې مجلسونه نو کوشش دې وکړو اراده زما دار چې نه ماسپخین نه بعد به د قران کریم د بعضو سورتونو تفسیر کوو بعض سورتونه او د مازیګر نه بعد به ایمانی او علمی نور مجلسونه پای کې به روزانه نوي موضوع وي روزانه نوي نوي مسایل وي نو کوشش کوی بیا په هغې کې م د شرکت کولو ځکه چې دا میاش دا د قرآن د تلاوت په هغې باندې د پوهېدو هغې سره د وخت تېرولو د الله د دین سره د وخت تېرولو میاش ده نو روجه به هم مزیدار شي په مسلو باندې هم پوه شي وخت به د باندې تیر شي انشاءالله سبا نه به دغه سلسله شروع کوو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او دا کم درسونه چې موږ وکړو په دې دوره کې الله دې هغه زموږ نه قبول کړي او کمې مسلې چې موږ یې زده کړې الله دې په هغې باندې د عمل کولو طاقت او توفیق راکړي او په دې مبارکه میاشت کې دې الله موږ له د عبادتو توفیق راکړي او الله دې موږ له طاقت راکړي چې په دې رمضان په دې میاشت کې خپل رب راضي کړو او ځان پې د جهنم نه آزاد کړو ځان پې د جنت حقدار کړو او څنګه چې الله سبحانه وتعالی د دې روجې دا سر موږ ته راورسو او موږ یې ورته ورسولو نو الله دې موږ ته د دې روجې هغه اخري ورځې هغه دې الله موږ ته راورسوي او موږ یې ورته الله ورسوي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.